د عمران خان د سترګي علاج حکومت ډیر په پټه باندې کو عمران خان ډیر په پټه باندې د اډیالا جیل نه پیمز هسپتال ته منتقل کړو چې په پیمز هسپتال کې عمران خان تقریبا 3 غنټې تیرې کې او چاله پته مونږ لګیدا چې عمران خان د اډیالا جیل نه راوته دي او په پیمز هسپتال کې دي د لپاره حکومت سکړو پاغه هم ډیټیل سره خبره کوو بل عمران خان ته د سترګي کم انفیکشن پاغه ډیټیل سره خبره کوو ځکه ډیر مرګورو لاله علم نشته دي چې عمران خان ته د سترګي څه داسې بیماری راغلی و اصل کې د عمران خان په سترګه کې انفیکشن راغلی او په یو سترګه کې بلاکیج نو پیمز هسپتال چې کم ډاکټرانو هغه ډیالا جیل ته تلو دغه علاج د پاره الته ټریټمنټ کو چیک اپ کو خو الته ډاکټرانو دوی چې د ټریټمنټ د علاج دلته نه کیږي د به اډیالا جیل ته خامخا د به اډیالا جیل نه پیمز هسپتال ته خامخا راولای لک ټیم ته به راولای خو راولای به د ټریټمنټ دلته نه کیږي په کوم ماشينریانو باندې ټریټمنټ کیږي دلته موږ نشو راوړې نو د به تاسو الته راولای او کچری د تاسو په واخ رانه وستو نو دا انفیکشن دومره خطرناک دی چې دا انفیکشن د دسترګه هم ضایع کول شي نو د دې خبرې چې کله پته بهارو لګي دا خبر صدیق جان وایرل کو صحافي صدیق جان دا خبرو کا چې ډاکټرانو دا غران خبره کړې ده چې د عمران خان انفیکشن ډیر زیات خطرناک دی او د دې انفیکشن ټریټمنټ کو صحیح طریقې سره یا بر وخت ونشو نو د عمران خان سترګه ورسره هم ضایع کېدې شي هغه نه پس پی ډی آی نور ټینس شو د عمران خان فیملی خوريانه با ټول ورځ اډیالا جیل مخه ناست ایون د شپې هم د شپې په د یخو بو بارانو کو بیا به غریبانان لاړې خو خیر بیا د شپې عمران خان د اډیالا جیل نه پیمز هسپتال ته منتقل کړي څنګه منتقل کړي ووريږي ډان نیوز دا خبر وایرل کړي د ډان نیوز خبر مطابق او د دې خبرې انکشافات او د دې خبرې صداقت بیا اتاتار هم بیان کو ډان نیوز ویل دي چې عمران خان چې کوم حالاتو ډېر زیات خراب نو بیا پاکستان انسټیټیوټ اف میډیکل ساينسز یعنی پیمز هسپتال ته د هفتې پښپا باندې عمران خان را وستل شو د هفتې پښپا باندې عمران خان د اډیالا جیل نه پیمز هسپتال ته منتقل شو دا غې نه مخکې ټول هسپتال خالی کړل شو او هر څه مکمل سکه ور کړل شو ټول هسپتال هم خالی کو په کملارو بچ عمران خان لو اغه لار باندې هم مطلب خلک نو شپوا او بل چې کم خلکونو هغه هم سایډ لکړل او بیا د اتوار په سحر باندې عمران خان بیا سحر ټایم کې لکه سحر وختي ټایم کې بیا عمران خان د پیمز هسپتال نه واپس اډیالا جیل لا بوتل دی جی یعنی چاله پتم نه لګیدل کې چریدار وزوه کې د شي څوک نه څوک په خبر شوی خو د شپې بوتلو کې د شي دوه درې کسان ته د اډیالا جیلم خبرو ځکه خبر ډیره زیاته وایرل کیږي خبر ډیره زر لیک کیږي نن سبا د عمران خان حواله سره نو ډیر باریکۍ سره د عمران خان د اډیالا جیل نه پیمز هسپتال ته منتقل کړي د 3 غنټې د غالطه ټریټمنټ شوی دی او هغه نه پس هغه واپس اډیالا جیل ته بوتل لیکل شوی دی چې چاته پته نه لګیدل ډیر سکه ورته طریقې سره او ډیر مطلب حساس طریقې سره بوتل دی نو خیر دا د عمران خان د سترګي انفیکشن حواله سره اپډیټ شو داغه د ټریټمنټ حواله سره چې کم انفارمیشن امه در سره شریک کولو په ویډیو باندې کمنټ لازمي کوي مخکې ملګرو له ضرور رسوي